لاندې تش ځایونه ډک کړئ تر څو هغه معادله پوره شي چې لاندې ډیاګرام راخی. نو راځو دلته ګورو، دلته ډیاګرام دی، دلته افاده ده. دې ځای کې صفر دی، یو دوه درې څلور، څلورو ته مونږ راغلي یو، څلور نه مونږ پیل کړی، مثبت څلور دی ځکه ښي لاس ته راغلي یو، دلته هم مثبت څلور دی. او بیا داسې یو دوه درې څلور پنځه شپږ، شپږ واحد راغلي یو خو کیڼ لاس ته راغلي یو، معنا دا چې دا ترېنه مونږ کم کړی یا هم ترېنه منفي کړی دی. نو معنا دا چې دې سره مونږ منفي عدد جمع کړی، دلته لیکو منفي شپږ. او دې سره مونږ څو ته رسیږو؟ دغه نقطه ګورو، دلته صفر دی، دا یو شو، دا دوه شو، دا چون کیڼ لاس ته دی نو دا منفي دوه دی. لیکو چې د دې ځواب دی منفي دوه. دلته وایي په خپله خوښه د جمع او یا د تفریق یوه معادله ولیکئ چې لاندې ډیاګرام واضح کړي. ښه، دلته مونږ ته زموږ په خوښه کار پرېښي. نو راځو ګورو چې دلته څه شی دي. صفر دی، دلته مونږ سره یو دوه درې څلور واحده کیڼ لاسته راغلي یو، معنی دا منفي څلور نه مونږ پیل کړی. نو راځو دلته لیکو چې منفي څلور. او بیا ورپسې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه، منفي نه، ځکه دا هم کیڼ لاس ته روان یو، نو منفي څلور نه نه نور هم منفي شوي. نو لیکو چې منفي څلور منفي نه، دا ټول مساوي کېږي له څو سره؟ ټول چې سره جمع کړو دا منفي دي، دا منفي دي، دې مطلقه قیمتونه راخلو، څلور او نه دیارلس، نو علامه به دا هم دوی شي، دیارلس په لاس راغی. دا مونږ د منفي معادله ولیکله. مونږ داسې هم کولی شول چې دا معادله د تفریق په ځای د جمع معادله ولیکو. څنګه به لیکو؟ اوبه لیکو چې منفي څلور جمع، بیا ورسره څو یو ځای کېږي؟ نه منفي طرف ته نور هم ورسره یو ځای کېږي. نو منفي څلور جمع منفي نه، دا چې سره مساوي کېږي، بیا هم هغه خبره ده، دا منفي دي، دا منفي دي، ټول چې سره جمع کو منفي دیارلس. وروستی مثال دی، لاندې تش ځایونه ډک کړئ تر څو هغه معادله پوره شي چې لاندې ډیاګرام راخی. نو ګورو، صفر دی، دلته یو دوه درې، درې واحده کیڼ لاس ته راغلو، منفي درېو نه مونږ پیل وکړو، نو دلته مونږ منفي درې تیار لیکل شوي. او بیا ورپسې یو دوه درې، درې نور ترېنه هم څنګه کېږي؟ منفي درې نور هم ورسره جمع کېږي، یو ځای کېږي. نو لیکو چې جمع منفي درې، نو ټول څو شو؟ منفي درې جمع منفي درې. ګورو، یو دوه درې څلور پنځه شپږ، نو ځواب شو منفي شپږ.